بسم الله الرحمن الرحیم گرانو کتن کو السلام علیکم نوے کول وی جمشید علی خان استاد خدمت کے حاضر یو نن گرانو کتن کو منگا گلوبل ڈگری کالج عبدالر روڈ پہ خبرنا استاد خدمت کے حاضر یو تاسو کے چری زمنگا درست شپگو میاشتو نا دا پروگرام گوری پا اگی کی زمنگا نیخ پنے غباندی او کانٹیکٹ تے زوان کول سرا منگا دا دا سی پروگرام کھڑے دے چھے پا دی کے منگا دا جینڈر پا حوالہ باندے میل او فیمیل دوڑا زمنګ چې کوم یوت ته او غي په مختلف فیلډز کې کار کوي اغه سره مونږ خبره ترې کوو نه نه مونږ چې په کوم نتیجه باندې رسو اغه دادی چې دا مونږ ویلې شو چې په نوې کول پروګرام کې مونږ په خیبر پښتونخوا کې چې هر چرته ملاړو دوه ځایونه ډېر زیات امپورټنت دي او هغه دوه فیلډز دي یو د رورل یو د اربن یعنی یو ایریا د خاریا علاقې علاقان جنې کوي او بل زمونږ کلیوال علاقان جنې کوي کوشش مونږ دا وکړو چې مونږ پېښور نه بهر ملاړو او د اغزه یوت سره د اغزه جنټری سره د اغزه لکانو جنکو سره اغه سره مونږ خبرې ترې وکړې نو مونږ خوشاله پدیو چې د الله تعالی ډېر لوی کرم دې چې مونږ په دې سیس باندې ورسېدو چې زمونږ یوت چې کم دې دا میچ اور دې او دې په دې باندې پوهیږي چې یاره نن مونږ کم ځای کې یو یا مونږ کم سبق وایو یا مونږ د پاره چې کم فیوچر دې یا د ځان د پاره چې مونږ څه خوښ کړې دې دا بالکل صحیح دی او مونږ ټیک روان یو تاسو ته پته راغړو کتونکو اغه ملکونه چې هغه ته مونږ نن بفر سټیټ یا ترقی یافته ملکونه وایو دا هغه په شا باندې دوه درې امپورټنت خبرې او په هغه کې د تعلیم نه د ټول نه سیوا خبره کچری مونږه د ماشوم د اغه لیول نه چې چرته مونږه هغه ته کچات نه پوښت نه یا کینر ګارډنز یا ورته مونږه مونټسری زیاده مختلف سیزونه ته وایو په هغه نه چې کوم ماشوم روزي نو هغه ته د تربیت په حواله باندې یو ډېر لوی سبق ملاوي کی او چې کله هم تعلیم سره د تربیت نوم راځي نو د هغه اسپیکټس جدا جدا دي ځکه چې صرف تعلیم ته هغه ځای ته نه رسې کوم ځای ته چې تتلل غواړي هغې سره بنیادي سیز پریکټیکلټي ده هغې سره تربیت دی ته چېرته ځي سکې ولې ځي او د دې نه علاوه ګرانو کتونکو که چېرې مونږ دا سیز وګورو چې زمونږ په دې کیریئر کې یعنې د یوت په کیریئر کې مونږ سره چې کوم ایسوسیټیډ دي زمونږ پلار مور زمونږ ګایډ زمونږ هغه خلق چې هغه زمونږ نه مشران دي هغه خلق چې هغه زمونږ مینټورز دي هغه خلق چې هغې ته مونږ ګورو هغې پسې ځو نو د یوت یا د ځوان کول په حواله باندې ګرانو کتونکو مونږ چې کله په سکرین باندې دا ټولې خبرې ترې واورېدې نو ریئلي زمونږ د عمر کم چې کوم خلکو نه مونږ ډېر زیات پر امیده او ډېر زیات خوشحاله شو ځکه چې مونږ یو تیم لاین رانیولې دی او هغه دی امن ترقي او خوشحالي یعنې پیس پراګرس او پراسپیرټي که چېرې مونږ په دې حواله باندې خبرې وکړو ګرانو کتونکو په ټوله دنیا کې نن چې د امن او ترقۍ په حواله باندې خبره ترې کیږي نو دغه دوه امپورټنت انګریډینټس دي یا دواړه دا هغه سیزونه دي چې کوم ځای کې امن دی هلته ترقي ده چې کوم ځای ترقي ده هلته خوشحالي ده او چې کوم ځای دا درې واړه سیزونه دي هلته خلک د هغه لاین نه اوچت ژوند تیروي کوم چې کوالټي لایف ویلی شي د هغې نه پس ګرانو کتونکو که چېرې مونږ د یوت دا خبرې بیا تاسو ځل مخامخ کړې دا به انشاءالله زه کوم نو په هغې کې مونږ ته عزم حوصله امید ښکاري دا هغه یو ډېر لوی سیز دی تاسو وایي که نه پښتو کې دنیا په امید خوړی شي دا هغه ویلو سیز دی چې هغه ته خپل ځان په تیاره کې نخ کاری گو چې زمونږ په خیبر پښتونخوا باندې بالخصوص او په اسلامي جمهوریت پاکستان باندې بالعموم درستو لسو دولسو کال نه یو داسې وخت تیر دی چې نن هم چې څوک ماشومان بهر لیږي نو په کور کې لږ غونته خفوي خو بنیادي خبره دا ده چې امن حوصله او امید دا مونږ هغه ځای ته بوزي چې هغه ځای کې زمونږ یوت یا د نوي کول سوچ چې کم دی هغه مچی ورشي او دا هغه لاین دی ګرانو کتونکو چې کله سوچ مچی ورشي نو بیا سړی وایي چې آو سمو د پاسه د قومونو په ژوند کې ګرانو کتونکو کال دوه درې لس کاله دا سمانه نه لري خو دا وایي چې یو زمونږ مستقبل چې کوم دی دا بالکل روښانه دی او ان شاء الله تعالی زمونږ ځوان کول چې کوم په لذي دا ټیک لارې ته روان دي دا ما چې نن لږه اوږده خبره وکړه په دې حواله باندې چې زمونږ کتونکي پوه شي چې یاره دا مونږ څه کوو مونږ دې یوې ګنټې له اسې خېټه نه ډکوو د دې یو مقصد دی د دې یو مطلب دی مونږ غواړو چې دا مقصد دا مطلب دا ډایرکټلی زمونږ خلکو ته ورسي او هغه خلکو ته ورسي چې هغه مونږ سره ډایرکټ ریلیټډ نه دي انډایرکټ په سکرین باندې مونږ سره اسوسییټډ دي ای سره مونږ خبره تر وکړو نن زه د ګلوبل ډیګری کالج د دې د مینجمنټ د محمد سلیم د دې د سټاف د سټوډنټس ډېر زیات مننه مشکور یم دلته خوشحاله شم چې دلته کې ماته د خاري ټچ هم ښکاري او دلته کې ماته د کلیوال ټچ هم ښکاري دا ډېر امپورټنټ دی ګرانو کتونکو زمونږ رورل لایف ډېر سیوا دی اټ از آلموسټ 86% زمونږ کچري صرف اربن ته سوچو که رورل پرېدو کنه دا کار نه کیږي اینڈ لاسټ که مونږ کچري زنانه پرېدو او صرف سړو ته یا لکانو ته بیا هم کار نه کیږي بیکاز فیمیل چې کوم دي دا نن چې تاسو ایویلویشن کوئ یا نن چې تاسو کله ایک دو تین ته ورځئ 57% آف دا هول کمیونٹی آ چې کوم ده دیٹ از فیمیل دغه شان زمونږه چونکی دا سیوا دي یعنی هاف آف د سکای نو سم
کراس کړی دي نو دا سیوا دي په دی وجه باندې دا غي تعلیم دا غي تربيت دا غي وینا دا ټول نړی زیات امپورټنت ده سو ډیره مهرباني ګلوبل ډیگری ګرلز ډیگری کالج تاسو مننه تاسو مرګرو مننه اوس که چیرې زما په دې خبر باندې څوک پوښي وسو خبره تر کول غوړي لا سوچت کی چا دلته خبره کول وخت چا لا سوچت کړو ها ولی بسم الله کې شبش هاجي ما شاء الله نوم سده ګور شبش محمد سليمان محمد سليمان سليمان ها کوم ځای د خیره د خیبر ایجنسی خیبر ایجنسی نه راکه خیبر ایجنسی کې د کوم ځای باړې کې جمرود لنډی کوتل لنډی کوتل ما شاء الله سدي لنډی کوتل کې مشهور مشهور څه دی وای لنډی کوتل مشهور داتې کېش وي او ډرای فروټ شو او د غزمنګ د علاقه سم مشهور د سپیشل دغه دی صحیح ده په دې لار باندې خلک نور ملکونو ته مزیره ځکه او دا بالکل دی په ترانسپورټ ډیر غټ ریډ دی په ډبلیو ایس سنټر ایشین پبلکس ته په خلک زیرا زی افغانستان ته په خلک زیرا زی ایران ته په خلک زیرا زی تیریږي خلک نه بالکل ډیر دنه تیریږي سدي تا مشران نسیز د کله ډی کوتل کې کوم خلک جون تیری مشران سوې مشران متعلق او د دې ځای متعلق د خلکو متعلق د دې د بهادرای د وړانې متعلق سوې مشران چې کوم مونږ ته مونږ لیدلې مونږ تی ویلې مونږ ته دانه ستونه پرې خې دي چې امن امن او صرف امن سنتي دا خود ټوپک سره مینا نه کتاب سره مینا قلم سره مینا مطلب پوخه بداسي وچ قبایل بداسي ټوپک یا پاغه یا دیدن اوس شکر الحمدلله مونږ په فخر کو چې مونږ قبایلو کې هم داسي کسان شته چې ټوپک لاس نه کو قلم یې روچوت کو او قلم په زور باندې د خپل دنیا ته وخیچ قبایل سوکتی صحیح ده او التم بس حالات شکر الحمدلله اوس سم دي نورمال دي او دا دورتي زمنګ دي تاریخ ازاده کې وي د قبایل ډېر لوی رول پاتې دي کنه ډېر مړانې رول پاتې دي استا زين کې زه ینګ مان سشتا سدي دي قبایلو سکړو چې کله زمنګ ازاده تاریخ چلے دو دي قبایلو داس چل کړو چې د مونږ ته مشرانو داسې کیسه کړې و چې کله چې قبایل کو پاکستان او هغه سره بیل شو انډیا به هندستان پاکستان بیل شو هندستان بیل شو نو هغه زین کسان راغلی وی چې لګا کدی وغوخې نو مونږ به دی نه بیلو کنه قبایل راغلی نو دې تورخام سره یو ځای د مچینې چک پوسټ ورته وای دا غځې کې دغه قبایل دغه لموټور جواب ورکړي مطلب مونږ بیل ملک غواړو پاکستان سره جوړې دوه اسلامي ملک غواړو نو قبایل یو قربانیاني ورکړي دا سی روس چې راغله روس باندې لګ خپل قربانیاني ورکړي خلکو ځوانای پیش کړي خپل غته ملک د پاره نو دا قبایل صحیح ده خا استاد زین کې ولي نو که استاد زین کې دا ولي جوړيږي ته خپل لکه جوړېدل غواړي استاد فیوچر زین کې سدي جیز ما فیوچر په ذهن کې دادی چې د قبایلو بلکې د قبایل نه بلکې ټول ملک د پاره صدا سي وکړم چې هر نړۍ کې یادېږم او ان شاء الله تعالی زما اوسم ایئر فورس هغه ته اپلای کړی دا ان شاء الله کو الله ته منزور ونه ایئر فورس لبزم کې ایئر فورس نه نیوي ته بزم داسې ډېر فیلډز ته بزم او خپل ملک او خپل هغه د پاره خپل ځان امر کوم صحیح ده اگر فورس استلک استا زین دا جوړیږي چې ز فورس استلک بالکل آرمی فورس چلے اوس دا خبره کوي چې داستا زین کې چې ته چاپلار مور مشر دا خبره کینو لید چې خام بخا فورس استلک شکنه داستا خپل زین نه یو خبره جوړیږي چې حالات ګوري نه نه دا زما خپل ذهن دی او منټلی هغه پریپیر شو يم چې مطلب زب زم دغه ته بزم کدو کې ز ملک ته پاره ځان ور کوم ور کوم بیا هر څه کوم خو ملک ته پاره بز خپل ځان ور کوم خپل دا لکه ستا ذهن کې خبره دا زما ذهن ما پریشرایز اس ما دا منی چې زمونږ د ملک الله تعالی ډیر زیات ریسورسز پیدا کړی دي دلته ګڼ سيزونه مونږ د پاره شته خو مونږ لګ نه لایک یو مونږ د دینه فائدې نشو پورته کولې بالکل هم دغه سیدا ها لګا خو زیات نه زیات مونږ کم دی وس ان شاء الله تعالی مونږ اوس ترقی کوو او د خپل ملک لپاره به دا ریسورسز چې کوم دي دا کوم چې ډیپ راتي دا به مونږ ډیسکور کوو او باس بیا خپل استعمال کې به راولو صحیح ده بالکل صحیح ده اورال ان جنرال چې دلنډ کوتل ځوانانو ته ګوري هغه څه دي هغه ذهن کې څه دي هغه ذهن کې سبق ویل غواړي کنه تعلیم دغه شته پکې بالکل ډیر خو دا و چې سبق بالکل نه بالکل ډیر زیات دي هلته چې کوم دی یو ګورنمنت کالج چې کوم دی کنه هغه هم ډیر لګاوس ګریجویټ هم شو نو زیات خلک په پیله په خبرته راته او شکر لخم دي مونږ په خپل علاقه کې الکان او د فیمیلز د پارم شته کالجونه شته ډیگری کالج هم شته داسې نور پرایویټ کالجونه رااله نو مونږه علاقه و سبق په ست باندې ډیره مخ کې ده صحیح ده او بورډ کې هم څه پوزیشن راوړي نو مونږ ډیر فخر پکو صحیح ده ماشاءالله دا خو یو تاوی چې زما دې سره لکه ډیره مینر چې زه د چته لاړ شم فورسز جوین کوم نور زین کې ساده به مدبي خبره سره زین کې شته خپل علاقه سره شی ولي کوم تاریخ ولي کوم اسې یو ادبي زوکی کنه دا څه ریډر نه لګی نه نه ملي سافټویر سره نه لګی نه سافټویر ډیره مهرباني ټانک یو ماشاءالله تر پر وځو ته
رحمان ہم سو میرا ناز دے زدہ گلوبل ڈگری کالج اسٹوڈنٹ ہوں اور ماں سیکنڈ ایئر ایگزام ورک ہوس سیکنڈ ایئر سکی کی سیکنڈ ایئر پری میڈیکل پری میڈیکل کی کی ہاں زین کی دسی دسی جوڑے دل غڑم زما بخبل زین کیم بچپن نوم دا جس ڈاکٹر جوڑ شم بل دا جس ما پیرنٹس ہم دا خواہش تے زما ٹول کور والا جس ڈاکٹر جوڑ شم انشاءاللہ صحیح نا ولی دا خواہش رے ڈاکٹر جوڑ شم دا بلا فیلڈز دی نورو ڈیر فیلڈز دی مگر ہایو انسان خپل مائنڈ وی کنا مطلب چې موږ د خپل ځان کې ځخکار چې موږ د چا هیلپ کولای شو موږ کوم فیل نه چا هیلپ ډیر کولای شو د چا ماته ښکاری دي چې مطلب چې زه ډاکټر جوړ شم نه زه به خلکو هیلپ وکم ټیک شو ښه ټیک شو ښه دا لکه ستا ذهن کې لکه دا راځي چې زه یو خامخا ډاکټر جوړ شم پلار مور لیدا وی بس اخوی ته کې دې شي د دې فیل نه زیات بل خو عزت وال نه ښکاری یا ته ویلي خو نه ډاکټر ډېر پیسې ګټي کنه بس نه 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 بالکل هم نه دا سه خبر نه جوړه کړی ښه کوم زمونږ جنکه چې کوم دي دي ته تاسو له ګوري دي کې پوتنشل ته سبا کوېلو لکه دا لایک دي قابل نه خپل او بالکل جنکه دلکان نه خو پیسې کوم کم نه دی بل دا چې زمونږ د خلکو کنسپټ ته جوړ شوی دی چې جنکه چې کوم دي دا د ذکر نشي کولای یا دا مطلب پس فیل کې مطلب لکانو مقابله نشي کولای دا د خلکو سوچ آی تھنک چې دا ډیر غلط دی صحیح ده تکړه دی لکه مونږ چې مطلب دار دی یو مضبوطه کورسای باندې کینو کنه لکه یو لکه مینجمنت یو کورسای باندې کینو ها مونږ لکه یو جنې ته وښی دا کار دا چلو چلو لشي او بالکل چې هغه وغوړی هغه چلو لشي بالکل او وغوړی نو چلو لشي اسی تاسو دا غړی چې زمونږ د خپلې د خاورې د خپل خلکو زمونږ په دې ایجوکیټرز نه نو باندې زموري شته لکه دې وطن د پاره مونږ باندې وسې موارنه خوشته ها بالکل شته دي او جنې کوي مطلب په ډیر زیات فیلډز کې مونږ کو نو مخکې روان دي چې مطلب کو یو فیمل نه وی مطلب یو ټیچر فیمل ست ملاو نشي نو هغه فیمل مخ کې نشي تللې نو د چې مطلب هر یو فیمل وی هغه جن کول سپورټ ورکول شي ایون چې هغه وایس هم ټیچ کوي نو دا هم د جن کو یو الا مطلب ښه کار دی چې هغه کوي مخ کې صحیح ده ښه تاسو غړي د کومګه دی چې کوم وسایل الله تعالی موږ لره کړی دي کنه دا معنی چې الله تعالی خپل وس خو پوره موږ سره کړی دي ها وسایل موږ ته ملو دي دا غړی چې موږ سره شکر الحمدلله کوره وبشتا شین کېشتا می وشتا ها او جی غل ډیر ادا سيزونه ډیر دي ها بیا موږ وایو چیرې مطلب چې موږ هغه هر سيز په موږ باندې اوس ډیپند کوي کنه مطلب موږ الله پاک هر څه وسایل را کوي هغه د انسان په یوز باندې ډیپند کوي چې هغه په کوم طریقه باندې یوز کوي نو هم دا غسان چې موږ یو وسایل په خطرې کې باندې یوز کوو خپل فائدې لپاره یوز کوو نو هغه موږ ډیر زیات فائدہ را کوي تاسو لکه زمونږ د خبرې ترې وری ها زوای بسم الله ول ستو زین کی سره زیغه وای بسم الله الرحمن الرحیم زمانو موسین الملک دی ها جی ضلع ملکن تحصیل بټخیلا گاو تو تکان سره تعلق ساتم صحیح ده ماشاءالله تاسو اول ز شکریا دا کوم چې تاسو را لې او زمونږ د کالج د پس نمبر نه لیکلې ما دا دور وګ د پته دی اخر کې ودان ویلې مکان نمبر 102 تو تتو الملک داسې ور پسې تلې بس ها ګوډ خوایا تاسو شکریا دا کوم چې تاسو را لې زمون کالج ترا لې د دې هلي زلي تاسو دنیا ته ما شاء الله ټیک شو شاباش ګوډ اوس وایا ها بس اوس تاسو تپوس کوې زمو اوس تپوس کوم خدوم لره نه ما شاء الله راغلې کنه لکه سدي ستا ذهن کې سدي چیرې مطلب زه چته تل غوړم ما س جوړې دل غوړم ما دلته ګلوبل کالج کې ما دلته سبق چې وې ما چرت یو زین سړي خو جوړ کړی کنه دغه موږ په شان خو نه کنه چې موږ تل کر سبب پته نه لګی چې موږ کم ځایو بالکل جی د کور د طرف خو مات دا ویل شو چې انجینیرینګ وکړی تاسو صحیح ده خو د بچپن نه چې د زما ریډیو کې شوق او چې زه آر جی جوړ شم ها ماشاءالله ماډلنګ شو کې چې خپل نوم جوړ کما صحیح کور د طرف چې د ماتو چې انجینیرینګ تاسو انجینیرینګ جوړ کا او جی او خبردار کړه آر جی یا ریډیو طرف ته لړخ په بدل ماتي نو بس وای دا کنه کنور سره کوي نه نه خدا وای بالکل دا وای چې ډنګورې نیولې ها ډنګورې خو نه نیولې خو بس غوسه کوي کنه چې دغه فیلډ ته مزه چې دې کې سدي چې تاسو آر جی ته ځي بس دې برګه سره خو وای چې دغه فیلډ ته مزه ها او جی صحیح شو ٹھیک شو نو اس اغی دے توئی دی فیلڈ تے مزہ اتو ایز خو بخام خ دی فیلڈ تے سما اس پر چا منو لگا یو بل ڈانگ دے بل بل پڑانگ دے بس چستا سو دو اگان انجینئر جوړ شما او انجینئر بم یما او خپل کم چی ریڈیو فیلڈ دے دا بم جاری ساتم ها ها آر جے بم یما کنا سدی تاسلی دی لکتا تے چا سوی لی جے پدی آر جے کولی دمر خواندی بس شوق دے سر جی شوق دی بالکل شوق دی دولس کول نه ریډیو اورم سر جی دولس کول نه ریډیو اوري اته ریډیو ریګولر اوري کنه څنګه خبرې کیته څه خبرې وکړه هغه په شان هاو چې هغه په شان خبرې وکړه کله چې ته لکه څه ته داسې وګړه لکه ته ریډیو کې ناشته کنه ته له یو مل مر أغلې دي ټیک شو ته خبرې کول لکه ریډیو هغه چې سٹارټ أغستې اچھا څنګه دی بس وای کنه زه خو نه اورم کنه څنګه دی ها
السلام علیکم زم تاسو تاسو مل ما تاسو کور با تاسو دسترګو تور تاسو دزلټ کور ار جی موسین ملکو امید لرم چې تاسو په ټول ټیک ټاک او فټ پټ خوشاله به په مزو کې به الله مو ټول عمر خوشاله او سوکاله ساته دز داسې ماشاءالله چې ته ریډیو ولا فیل کړې مو ټي وی تر شخه ال تپاسي بالکل جی کوشش وکړه ټي وی کې پاسي کې خیر خیر صحیح ها نو دا خو چې ته دی فیل تر شخه خو بس تکړه سړی به بیانو بس کوشش کوم چې لاړ شم سر جی چې لاړ شي چینل سم رابطه ساتل خو هغه چې کوالیفیکیشن ضرورت دی ها بی یو که نو اوس دا ته کوم چینل ویلی چې بی یو که چینل نوم نشم اغستې سر جی ولې اغستې مله دې کیسه خبره ما خو یو ټک جمعه تم نو ویلی چې ریډیو ته تلم او اوس پورنه نه چاده ته پوښتنه شل کال مې ریډیو کې تیر کړی دي شل کال صحیح دی دا کوم ریډیو د چا ته نه د کوالیفیکیشن ته پوسکی دا یا ست په ریډیو ټي وی کې کوالیفیکیشن نشته صحیح دی ایو زین که زما کلیئر خبر اوسه ته پوسوی ریډیو ته چې بس لاړ شي کنه او کینی اواز موازی صاحب کتاب او دغه شان لک بولډی ما خبره ختمه بیا تعلیم په سړی په خپل بیا تعلیم ورپسې ګرځي اوري یا په ټي وی کوم دک حال دی دا زموږ سوره لوی لوی اټستان چې ته ګوري لوی لوی اټستان وزن مونږ نه لمبه خبره ده د چا ته ایم بی پی ایچ ډی خو نه کړی چا سنه سره تعلیم سره وروسته وایي چې تعلیم نه غوته کړی کنه بیسیک تعلیم څه چیرې پینځم اتم لسم دولسم ما غوته ویلی دي کنه جی جی انو دا چې تاسو کوی کنه سګب نظر لګی ښا یاد ساته دا ډیسکریج کولی یو سړی ماشاءالله ګوستا سور عمر دی زما تقریبا 18 سال 18 سال شنه ختی کړه دی جوړ دی خبره ختمه ایف دی کړی بالکل جی ایف کې نو خبره ختمه شنو به تاسو سره سبق وایي خو زه نه هو کې دی شیخ زمونږ زیات خپويږي صحیح نورو چینل ولا کې دی شم زمونږ زیات خپويږي صحیح کنه خزه اوس وایي ستاسو علاقه کې څه څه وسایل الله تعالی څه ډېر پیدا کړی بس وسایل خو ډېر زیات دي او غوونه په کېشته دي ها دا غزګون چې کم خوندونه دي کم سیلینان چې راځي الته کې راځي دا غزین خوندونه مزي اخلي صحیح ده او دا غزګي خزتانه مکه تاسو کومه د سور وسایل چې الله پیدا کړی تاسو علاقه چې کوم خلق دي جی اغه لکه خوشاله چې خلک الله تعالی موږ دومره ګور ډیر وسایل لا کړی بالکل جی خوشاله دي خو خوشاله بال شي چې استعمال سي وکي جی ها کله الله تعالی وسایل ډیر راکړي خو موږ په استعمال نه پوي ګو استعمال وې نه نو دا خبر بدی ته سوق کوي چې تاسو استعمال کوي دا خبره به سر جی مونږ تاسو ټول به ورته کوو دا خپل بزان کې راولو کنه بالکل خپل ځان کې بازار راولو دا همت به بزان کې پیدا کو احساس به بزان کې راولو اسی ته ته باندې چې مونږ یو پوښتنه لګو ته کې هډ حرام یو هډ حرام پیجنې دا کوم وای چې بس تیار را کولې مونږ خړې خو چې مونږ خو زیدې نه او ته دې خلې مونږ کار کو چې دا خو زیدا دا خو زیدا او دې پسې بل پسې خبرې کوو ها باقي دا کوم مطلب دار دا کار روزګار نه زین خو زیدل ځان نه خلې استل چې ته تک لکه دا زمونږ زین کې نشته زه خبر وکم بالکل جی دا سیدا دا سیدا بالکل لکه مونږ ناراض لګیو کنه هډ ناراض تا بل ته ګورو چې دا به مونږ له سوو کې خپل ځان د پاره منډه ترلنو لکه بډیرانو د بل چرک سې کړي ټول عمر چې دی ولي ګرځي ها خزا ماشاءالله ګورځه الله دې غټ هرځه کړه ها میډم ودریګه شابش ودریګه خپل خپل خبرو کې شابش ودریګه ماشاءالله ګډ دا سی ګوره دا سی دا سی شابش ها جی لاره مور وی چې سبق وایي جی او او زما خپل ذهن نم خو سبق خوښ دی او جن چې سبق وایم جی او زم چې زما خپل لا خو خ دی لا وکم خو کور ولا وای چې ډاکټر وبکی ها ته وای چې زه لا کول غواړم جی او کور ولا وای چې ډاکټر جوړ شم جی نو ته خټ جنگ دی اوس بس جنگ دی خو سپد مور خپل مرمو ټول مرم اغوم له دغه وکو سپد اغوم نو ته کور سیاسي خبر وکه کنه وته بس کوشش کوم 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 خو بس ک ډاکټر جوړ نه شم نو لا خو وکم کنه بس اخر کې خپل کار وکړه جی صحیح ده ها دا راته دا ته ګلوبل ها ګرلز ډیگری کالج کې سبق وای ها کم کم سبجیکټ تاسو زمونږ ساينس چې یو فزیکس دی کیمستري دی بایو دی انګلیش اسلامیات او پاک سټڈی واست کې پاک سټڈی شو پدای صحیح ده ها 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 ټیک شو نو دا اوس چې کوم سبق تاسو وایي ته دا مانی چې دا د استادی کیریئر کې ودا استادی هیلپ کوي دا مزمنونه کنه بازي مزمنونه چې سر د پاسه تیری نه نه ها مونږ بس مونږ له بده زیات هیلپ راکې مونږ چې کامیاب شو بیا به مونږ د خپل قوم خدمت کوو
السلام علیکم زه زمان مسکینه ده او زه دی گلوبل ډیگری کالج کې سټڈی کوم او ټیک شو پېښور سره تعلق لرم ها ټیک شو او زما دا بچپن نه ډیر زیات خوښ دي چې زه ډاکټر جوړ شم دا سوره بچپن ته خو اوس ماشومې ها نو بس الله نه دا دعا غواړم چې بس ډاکټر جوړ شم خپل دې وطن خدمت بغیر لاج کوي الله دعا نه قبلای وای شو کنه دا یاد ساته کته وځه ما ډاکټر جوړ شه کلب ته میډیکل کالج کې ناشته ده نه کیږي ورته غره نه هغه د پاره وګوره خو مهنت کې سټډي وکي دا د الله یو قانون دی ورخه لیس لیل انسان الا ما سا جس نے کوشش کی اس نے پایا بالکل صحیح خبر ہے خپل بار کړي کنه چې نو ډای به بر نه شي نه راځي ورخه یاد ساته ها نو ډاکټر به جوړې کوم ها بالکل او بس مهنت کوشش مونږه جاری ساتو ان شاء الله تامو امین دې چې جوړه به شم ان شاء الله ستازین کیسې دي ستازین کې د سمره جنې کې چې تاسو ګورې کنه کلیوالي جنې کې خاریانو جنې کې دا تکړه دي د قابلیت دي کې پټنشل شته د ملک چلولو لپاره ماشاءالله بالکل ول نه دي ښه قابلیت دي خو بس بند خپل کوشش کوي ول نشي کامیاب دي د دنیا ځین چې کم زنانه دي کم خزي دي هغه د دې دنیا پاکستان لپاره ډیر سکول شي خو چې هغه ته لک شان سپورټ ملو شي صحیح ده بلارم رول ته تاسو څنګه ګورئ دی یو پوښې لګ دی لکانو زره طرف ته زیات دغې او کنه د جینکو له ماغه لفټ ورکي او جینکو طرف ته ماغه ډیره توجه ورکي بس جینکه داسي چې هغه سونه توجه او تمور پلار ورکي بس هغه طرف داغي الټه فائدې والی او هغه دغه کینو بس بیا زموږ د دې رونو د دې پلار د توجه د شي چې دا سونه جینکه دی ټولې بداسي نو ولنه توجه خدامغه د پښتنو کول کې رونه او پلار چې دی جنکو طرف تم خړی را توجه ورکي چې دې دیم کامیاب شي نو ته خدام مسجد را خولي خبر وکړي دا جنکه لګ دغه کوي دغه لګوي دې سکه نو وای کنه لګ دغه سکه وای خیر دی نو دې د سکه چې د مور پلار او د دې رونه د دې مینې نه غلطه فائدہ واخلي هغه ورته مینې ورکی چې خاص سټډي وکي دې سټډي نه کوي او بس اس هغه چې کومه پیسې کم هغه هغه صفه لاشي بالکل ډیمانډ سی واشي بالکل بیا خبرې کې چې سبق راته نه خي او سلیم سره سختي کوي او مطلب نه می پریدي او کلاس ته کلیټ راشه منو راته وي او موږ نو سغواړي بالکل هر کالج هر سکول بالکل ته کالج تلړ شو ته لاس سټډي شو چې تاسو ری ضرور لاس کرا کړی ها نو زه دا وکم او کدا وکم دا څه خبرې کوي بالکل زما ذهن کې زم چې هر کالج هر سکول بالکل صحیح دی خو چې انسان په خپل سمي او په خپل مهنتي او ټیچران ټول بالکل صحیح استادان بالکل خطر کې سره هر سټوډنټ یو شان ټیچ کوي خو چې سټوډنټ کې په خپل دونه دغه چې هغه سبق صحیح طریقے سره وي صحیح ده ماشاءالله ها ته سوای چې تمنه د کومي زموري سره جوړیږي لکه ستاسو ذهن کې سره زی زم چې ما باندې زموري چې یو ښه قابلیت ډاکټر جوړ شم او چې کم غریب کول دي زادي ښه خدمت وکم کما ته پکې فائدہ را رسي او کر نه را رسي خو زم چې د غریب کول مون کم وینو کم تکلیفات به دی باندې چې دا دی باندې ختم شي او دې زمادت وکم ختم ماشاءالله حاجی لکم زید خیره پی خبر یم جی پی خبر خان نو زین کی دی مخینه سو کنه پلار مور یا مشر د زین کی چولی نجی جی ته بخا مخا کرکٹ کی لڑی جوړیږي چې یو کروڑ روپے غټي و بس راځي نجی کرکٹ کی لڑی نجی ما ته بچپن نجی دا خبره شوی چې تاسو میډیکل ته وځي او ان شاء الله ما خپل کوشش هم داده ماخ کی می ایجوکیشن سره دوم شوق نو جی وست می ډیر زیات شوق ته جی او بس خپل کوشش کوم ان شاء الله چې دی فیلډ ته ځان اور سوم جی اسی یو خبر کو کدی دا ټول خلک دی میډیکل ته روان شکه نه جی نو دا باقی بس څنګه چل خلک کین دا مونږ به لوګي مړ شو وره دی کی جی دا کوم له بس فلیس وک پالش کای وره وي اختبار له سوک سمای جی بلا سی زونه دی کپڑے وره له سوک وین جی جی دا مونږ په خپل هم کوي شو جی ګور اسی یو خبر کو کنه لکه تش میډیکل خو نه کنه بڑا ګور دی اگریکلچر ته بسوک نه سی دا په تر زمونږ سور لوی زراعت ولا ملک ته څومره خلک دی له پکار دی بالکل جی خوای کی زمون نور فرندز زم جی څنګه چاغي می تلل غواړي جی زه هر چا خپل مرزي ده جی څنګه زو اس میډیکل ته زم د سه زمان نور ملکم چای سوق اگریکلچر دغه کوي جی یعنی شوق کوي سوق څه شوق کوي سوق انجینیرینګ شوق کوي جی سوق یعنی ټیچرال جوړې دل غواړي جی صحیح ده بالکل جی ته ته زمون د ایجوکیشن کې زه یوت از ینګ الک میا سیب کنه دا خبرو کته ته ګراند سخ کاری ته څه شي زیاد ګراند چې ته کله ګوري خپل کیریئر کې شګوري ګراند سي کیریئر کې چې ایست سم ګراند نه جو ته کوشش وکي جی چې کوشش وکي استاسو بهر سه وشه چې کوشش نه مغیر سم نه کیږي جی جی ته زید خاري جی پی خوا چې ته نه مراغلی نه جی پی خوا نه اوریجنل ده کم ځای فلار مور نیکو هغه جی ایش نه لندی کوتل او جی کوستا فلیور روان ده کنه ما چې کیسه شتا جی ها زه اوس دارته وای چې دا
مثلا تا میڈیکل کې وځي تا غړي چې زموږ میڈیکل کې چې سمره فیسیلیټیز دي عادت سره میڈیکل فیلډ سمره کامیاب دي هغه منی چې یره د دې لکانو د پاره یا جنکو د پاره پوره دي ان شاء الله ولې نه پوره دي جی خو زموږ چې کوم ایجوکیشن نه سر جدا ډیر ځت خروان دي بته دا وست نه نورم خروان دي مخ کې لک صحیح نه خو وس زموږ سټوډنټ سم ډیر ځت قابل دي یعنی مخ کې راتل دغه شو جی فرسٹ ایئر ایگزام شو ان شاء اللہ سیکنڈ ایئر تب اپلائی کو ہاں تلک مطلب دار چھ کمپیوٹر ستا فیلڈ ہے ہاں بالکل جی شکر دے میڈیکل نہ دے نا جی ہاں سدی زمنگ دے کمپیوٹر کے سورا کامیابی رے زمنگ یوت تپارا لکھانو دے پارا جی نہ کور سر جی اصل کے کمپیوٹر ڈر بیسٹ ہے نن سبو کے زیاد سکوپ تو کمپیوٹر سائنس تے ہر طرف تو گرے یو غٹ بزنس وی اغم منیجر چو گرے پ کمپیوٹر باند بکار کی ہر طرف تے کمپیوٹر دے میڈیکل شتا بالکل ہر فیلڈ تے زما ذاتی سوچ کمپیوٹر سائنس تے ان شاء اللہ زو کوما سافٹ ویئر انجینئر ماشاءاللہ مخکی وضو کنه لکه زما ذاتی سوچ زخپل سافٹ ویئر جوړ کوم مخکی سو کو ګوري چا او ګوره دا عنایت الله شنواری جوړ کړی جی ویری ګډ شاباش ګډ ور سوچ دا پکار دی ها لکه ته دا غوړی چې پوره دنیا چې کم نن سبا بالکل ها دا سافٹ ویئر ډېر لوی زور دی بالکل جی او دا کمپیوټر دې ډېر زور دی ها ته دا غوړی چې زه خپل ځان کمپیوټر کول غوړم یا مقابله کول غوړم نه پکار چې دې فیلډ ته لاړ شي بالکل جی دا خبرې تر زین کې چا چولی کې دا یا نه ته لاس خپل ځین خپل دې خپل اج بالکل اول زما سوچ مخ کې او آرمی تا تقریبا 6-7 کې زه په کلی کې آرمی سکول کې وم مال ته دا سوچو نو التا موږ ته سرویس بالکل تاسو ته لای شو خو غینا باج زکل مخ کې راغلم موږ په خبر تر راغلو 2010-11 کې نو لګ لګ سړیو خیاري کې سرجو غم ٹھیک ته آرمی هم ٹھیک ته خو زما ذاتی چې اومه قطار سمو کته دلتا نو ټول کمپیوټر دې ما چاو بالکل کمپیوټر مو مبارک شه لګ زرو خیار شوې موږ خو 500 کالو کې مو خیار نه شو نا سر جی اصل کې زمونږ په فاټا کې دا سیس بالکل شته نو خپل لنډی کوتل نو په ټول لنډی کوتل کې سر جی دوه کالجونه دي هم ګورنمنت یو میل یو فیمیل لپاره نو پرایویټ سره کالج ته نه هیڅ نشتا دیو جن موږ دلته راغلو دا ولي خلک نه جوړین نن سبا خو تعلیم کې دوره پی سي دي سلیم خان ته وای کنه یو ګلوبل برانچ بدلل ته کوله صحیح خبره سر جی کوتل کې اسانه خبره نا سر جی دا پکار گورنمنٹ ته پاره دي کنه چل تو ګوري ټیلنٹ سر جی بالکل دومره ټیلنٹ ته زموږ په دی فاټا کې واحد خیبر کې نه کورم ایجنسی کې وزیرستان هر طرف ته سر جی دومره ټیلنٹ ته سوچ نه کې چاہے سپورٹس ته ایجوکیشن ده هر شي کې سر جی زما خو څومره کتنو بالکل سر جی په فوټبال کې سر جی ګوره دومره ټیلنٹ ته کرکټ کې ګوره دومره ټیلنٹ ته چې سوچ په سر جی نه کې یونیورسيټي نشتا سما چې کوم بنیادی سوال دی زما ته نه داري چې آیا که تاسو وایئ چې زه د سافټ ویئر انجینرینګ کې دې کې ترقی کول غواړم نو داسې مواقع خامخا ګورئ چې د آؤټلیټس پکاري نو شته څه مواقع وغیرہ شته داسې ته پوهیږي چې یاره که موږ مخکې ځو موږ د پاره شته داسې او سر جی شته ذاتی په ځان کې دا دلته په ما کوشش زیاتی په پاکستان کې په خور کې دلته زما کوشش زیاتی چې دلته نه لاړ شم زه پوه شم چې نشم کولای زه بار لاړ شم خو زما به سوچ زه خپل ملک ته پاره زه دا نوم هغه کوم چې آو عنایت الله ش بار یورپ کې وګوري دا وګوره عنایت الله شینواری ها پاکستان نه دی دومره کار کړی داسې سافټ ویئر جوړ کړی په خپل ما به کوشش دا وي اول پاکستان نه ډېر شته سر جی ګورو به رستو نه به سپورټ ځان پسې ګورو ګورنمنټ څومره کوي راپسې ذاتی نو انشاءالله کوو به تا د خبرو کې ماته یو خبر راځي د شوخه اجازه سره بل گیټس خو پیژنې کنه بالکل بل گیټس کړي بل گیټس سر جی پسند دي کړي ٹھیک شو هغه خو د کمپیوټرانو او نن سبا لکه د دنیا امیر ترین انسان دی ون اف دی ریچسٹ پرسنلټی ایور ان ورلد ایور ما زه کوم چې دور مال دا څوک نه دی پاتې شوی هغه یو ریسټورانټ کې روټه خوړه چې روټه خوړه نو هغه لکه پاکستاني به یو 500 روپے ټیپ ورک کنه 50 روپے ټیپ ورک نہ ویٹر وتا کتا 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 دوتی تے تولی دور غور سلام ماتا گور وی گور تا مالا 500 روپے ٹپ راک وی لوڑ دی پرون دل لنچ کڑے روٹے کھول سی وی اگے مالا 15000 روپے لگا پاکستانی حساب سرا نو وی چھ داو پکار دے تا مالا ڈیر را کڑے وی لوڑ دی دور ڈیر پیسے گوتی دس کار دی چھ زما لوڑ چھ کما دا کنا اگے بل گیٹس لوڑ دا او ز چھ کمی مزری او ترکان زوی ترکان بالکل سر دا سوچ دا پکاری پوش کنا تخپل اوریجن مے روا لگا اگے چھ دا وی کنا یم د سنف کارپنٹر نو دی بان اگے ڈیر پراؤڈ فیل کو ٹھیک شو کنه نو راوی چې زما اوس مکه حیثیت ته او زه چې کوم دا کنټریبیوشن دنیا د بنا ته کوم سوچ ته کنه سوچ دا پکار دی ایت ټایم بډیر خلک خان دی مړ دی نه تولا سوې دی خدا خبره کوي دا دانی دا اول اف سډن یو سیزیو سړی روسی اوري بالکل زکه ته دا الله مهرباني دی بیا الله مهرباني خو دې ویری ګډ نه تولا ماشا الله ویل ټاکس ثانک یو
السلام علیکم. وعلیکم السلام. زمانو شہزادی ارباب تے اویم د پیخوال ماشاءاللہ فرسٹ ایئر کیم سائیکالوجی کو شہزادی ارباب زمون د خپلو ارباب او جی اکل ارباب او جی ماشاءاللہ خا سکی سائیکالوجی سائیکالوجی گڈ دا نیو فیلڈ نه ها ولې سائیکالوجی ته ولې کتاب موږ خلکو پشان ویلو میډیکل کوم انجینرینګ کوم وکیل جوړې کوم دا کوم ها زما دا شوق ها ها سائیکالوجی شوق مې و وجه سره سائیکالوجی ولې تمره اٹریکشن دې سائیکالوجی کې زب ډاکټر شفیق ته ډیر اتلم او د ټول کزنز مې مغه دین واقع ته مې وکړ نو زما بچپن نه ډیر زیات شوق وو صحیح ده او جی ډاکټر شفیق ته ولې زما سیسټر بیمار ده اچھا اوکی ښه ښه ټریټمنټ ته برابر تکي کیرا ال تبدلو نو اغه نم ډیر زیات انسپایر وو مزکا صحیح ده ښه ښه او جی نو دا انسپیریشن څنګه رالو خبر لیک بچی غور سره وری انسپیریشن څنګه رالو ګور دا یو ډیر لوی خبر ده غور چې تا وکړه چې زب یو سایکیټری کلینیک ته بتلم الته کې بداسې مریضان راتلو ما باغی ته کتو ذهن کې دا جوړې ده چې یاره زمونږ د سایکالوجیکل پرابلم دلته شته ډیر دی خلک باندې انسسری دی او فیملی کې دا سې ډیر وکانا نو ځکه زما غینم ډیر زیات شوق پیدا شو الته هم تلم ما بل ته ټایم ته رولو او بس اسې زما بچپن نم شوق وو الته چې کوم ډاکټرانه وي نو اغي و ما ته ویل اغي سره ما خبرې کول ډاکټر شفیق سره نو اغي نو زما بیا ډیر زیات شوق پیدا شوه صحیح دی او جی ښه خا او زین کې ستاسو سره زی مطلب تاسو کول غواړئ چې سایکالوجي فیلډ کې کنټریبیوشن سسیز ور کول غواړئ هغه خو پته نه خو ام چې مخکې ډاکټر جوړ شم او ټیک ده ټیک ده خیر سایکیټری ډاکټرانو کې او عام ډاکټرانو کې لږ فرق دی ځکه چې هغه وی سایکالوجي له خپګې کې مخې داسې پیدا شي لی ونی ټو او چې پته نشته خلک وی خو داس خو خبرې نشته او که ته مره خپل علاج نه ته هغه وتا ته داس خبرې نه چې ټول خلک داس زم چې زه ټیک خدای لري پتا راو زم چې راتلم ټول ماته وی چې ګرانم دې او داس خبره ده خو داس خو خبرې نشته خا خا سمې لکه غي او چې سمې ګران نه دي سایکالوجي فیلډ ګران نه دي نشو خبره د ټول ماده ویلو چې ګران دي زه چراغم سٹارټ کې ماته ډیر ګران او خپل د ټیچران هر څه ډیر زیات کړي نو ماته ډیر زیات دي صحیح ده صحیح او دا څه شی دی مطلب دا سټڈی سره بیهیویر مایند بیهیویر او د دې په اړه کې مایند بیهیویر او جی دا سړی څنګه دی څنګه ښکاري او جی ها دا د سړي چې څنګه ښکاري د دې مایند کې څه دی د دې بیهیویر هر څه صحیح ده خا خا ماشاءالله دا ستاسو سین کې خپل یو خبره ده او جی دیک شپته دا غوړی چې لکه زما سم د وطن کې که چې لکه کمقلی یا موږ دلته لکه لیونی چې زلګه غی لکه سم درې لکه سم شي او جی دا رزین کې شوک مې دی او جی چې خلک سم کما ها او ډیر مې دا چې کتلې خفکی کم ډیر زیات دی صحیح ده صحیح خلک سم کم مين لکه بیماران چې کم بیماران عام خلک نه او جی او جی اوس نه پروګرام چلیږي او یاري وای چې دا غوړی نه نه دا دې سوي بیماران ګډ سا ټیک شو ها او درته وای تاسو ته د منی مونږه الله تعالی د عمر کې غوړ ډیر وسایل سيزونه مونږ له پیدا کړی دي لکه مونږ لګ یو وخت ما یو تاسو کړو ناراست لګ مونږ یو کار نه پټي خوله را باندې را نشي چې ته لاړ نشې مونږ د ګودرم چا سره خبرې ونه کما سو کې انکرج نه کما شته دا خبره او شته خو ډیر کم نن سبا دا سيدور دي چې ټول مخ کې زي یو بل نه نو نه مخ کې زي کوي بل خبره کوي یو مخبینه راګه کې خو ټول سټډي هر څه کار وی ټول یو بل نمخ کې زیه صحیح ده او جی سوکس غنه دیا صحیح ده ماشا ټي وی پروګرامونه ګوري نه جی بالکل خاص شوق نشته ټي وی نه ګورم ټي وی ګول ډېر لیونی ګوره کلا کلا بل مریضان مدي قسم دې تم ډېر مریضان بدی چوای ما ټي وی کلا نه دې کته نه کوه خو زه لګ لګ ګوره خیر لګ لګ ګوره ټیک شو الو یش ثانک یو فانتاس ګډ ثانک یو ودریګه شاباش ها السلام علیکم وعلیکم السلام زمانو میمونه ده زما مې سبجیکټ ته زما مېس کې مخکې تلل غواړم ها جی اور مېس کې تلل غواړم وای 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 دا خو زه په ځان را باندې کوم مونږ ته شروع کمپلیکیټډ سبجیکټ مې خوشک کمپلیکیټډ مونږ ته شروع نه د مېس ټیچر ډیر زیات خسته خملو شو دا غي د لازم مونږ ډیر زیات شوق پیدا شوې ده مېس سره چې مونږ مخکې مېس کې لاړ شو هغه بس وي دومره ټیچر دوه دنې پنځه وي نه ها اغه موږ خو په یولو او خو اغه موږ لرا کړې دي خخ ماشاءالله خخ ته وای چې زکه مار پر میتھمټکس فیلډ زیات خري د دې امن تر کې خوشاله په حواله مې ستاسو ان کې سره زی چیر دا امن تر کې خوشالي زمونږ دی ملک په کار ده او جی ولې نه ها چې موږ نور خلک خوشاله خپل هغه لپاره او چې موږ صحیح ده ټیک شو په کار دري زمونږ دی ملک امني او جی نو امن کې به یو تی رول خو پلی کوي کنه او جی ها مونږ چې نور نور له خپل خوشحالي ورکو او نور خلک مونږ خوشاله ونه مونږ هغه هم خوشاله صحیح ده ټیک شو په کار دادی لکه تا خپل کیریر بالکل سیف کاری او جی چې زه میتھمټکس کې بر ازم او جی نو که بیا چې ته میتھمټکس کې د مازغ دي چې ته ګډوډ شو بیا بس کې مې مغه خبر شې ثانک یو لوي شه ثانک یو ډیر مننه ها جی راشي جی
السلام علیکم. وعلیکم السلام. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نام غلام رسول ده خبر جنسانا ریکوتل. ماشاءالله. ها استاذ زین کی سګر زیدا امن ترقی خوشحالی دا زمونږ حق ده کنه ده بس ټول عمر بدر دروز ده حساب کتاب یاره بس د دینه نخلاصي ګټول عمر درز دروز ده چې را پاسو نیوز ولګوي چې بس دلته د ماکو شو دلته د ماکو شو بس هغه نه دی سبای نیوز سره ګورو نه امن ټیک امن تر کې دا بس څنګه مونږ راضي بس څنګه اخر د چا زیموري د خلکو ستړي شو شل دې ښکاله شو زیمواري د خلکو سرجي د اصل کې داس یو کار نه دا ټول دروغ وای ټول دروغ وای صحیح ده نو چې کلم تر کې نه راضي چې خلک دروغ وای تر کې تل راضي چې خلک رښتیا وای ته وای چې په ټي وی راخ کړی نو دروغ مونږ ته چې خپل کې ناس دی بیا سم دی بالکل دروغ وای سرجي 100% نو دا به ټیکیږي څنګه اخر سرجي دا یو بلکې سره خپله کې جوړ دي او چې بهر راووځي وایي چې بس داسې یو کار نه دی داسې یو کار دی مونږ ته وایي چې داسې یو کار نه دی او دوکې خپله سره ښه جوړ دي بس پیسې هر سړی په جوب منډي وای شابش نوم دې څه دی د کوم ځای څه به جوړېږي ولې به جوړېږي زما نوم امن دی او زه د ورثه وګوره امن پسې خو مونږ ګرځو وګوره سار راسې مونږ امن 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 وایو اوس امن راغې نوم دله چا ایښی دی بابا بابا دل اخی دی ماشاءالله تو خو پکار دی خپل نوم نه ښه متاثر یې او جی ها او جی ماشاءالله ګوډ ښه څنګه بامن بس څنګه زموږ ملک راځي ستا زین څه وي بس چې خلک جګړې نه کوي او بس یو بل سره یو ځای اوسېږي مینه محبت سره اوسېږي نو هغې سره به امن راځي صحیح ده ښه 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 ماشاءالله ته سمپل خبره دا کې ها او څه جوړېږي د خیره ډاکټره ډاکټره جوړېږي ښه خبره ده یو خبره ته وکړه زمنګه په صوبه کې لس میډیکل کالج دي ا د هاریو میډیکل کالج نه سل کسانو زی ٹھیک شو کنه نو 10000 به سو 1000 شو نو دا راته وای چې هر کال 1000 ډاکټران جوړیږي نو ته په شا باندې دا 1000 پوسټونه کم دینه راځي نو خیر دې چې کم کس مهنت کوي او ډیر زیات لکه مطلب شوق سر کوي نو ای به پکې وزي دا ای بخوایش پوره کیږي او چې څوک نه کوي نو هغه ته ډاکټري ملاویږي او چې چاته نه ملاویږي نو خیبر بازار خغړ دلته پکوړي خرسي او جی بس دا کنه اوس په خبره ده دا موږ سر پکوړو کړې لګولې خمزیدار شاباش ګډ ډیر مننه زنده باد ها سر تاسو یې امن تر کې خوشحالي به څنګه راځي بسم الله الرحمن الرحیم جی امن او ترقی چې دینو دا تړلې شوې دا د ایجوکیشن سره دا غین علاوه امن سره او د ملک خوشحالی سره او جی امن ډیر ضروری دی نن سبا تاسو ته چې څنګه پته لکه زمونږ د ملک حالات ډیر سازگار نه دي خو دا غین به وجود زمونږ عوام پر امن دی او ان شاء الله تعالی غي او صلی پخپل زیدی برقرار دی او زمون چې کم ینګ کول نو هغه هم لکه ماشاءالله ډیر کوشش کوي خپل ترقای د پاره مخ کې تلو د پاره او د هغه نه علاوه زم چې من کم ټیچینګ سټاف دی ټیچران دی هغه یو اهم دی موارد چې د دې وتلې ضیوشي او دوی چې دی نو دوی مخ کې په تک کې چې دی نو دوی رهنمای وکړو ماشاءالله زنده باد ډیر مننه جی انور سلیم صاحب ماشاء اللہ تاسو دا ګلوبل اول حسین کی جدار ته وای دا اول حسین کی دا اول رالو موږ مالدار خلک دی همیشه ای دا سوچ کې چار کار زمونږ پیسې ډبل کیږي او دا میلیونو پیسې او دې پیسې او غي پیسې نختی دا دلته کې انویسټمنټ کول کالجونه کولاول دا ماشاء الله دومره دا زین کی سریم شپ سری تاسو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه انجینیر محمد سلیم د ګلوبل ډیگری کالج ایز ا چیئرمین تاسو مانه دا تاسو کو نو د دې جواب دادې چې زما د بچپن نما د سټوډنټس د ټیوشنو او د ایجوکیټ کولو یو بیړه غستې وا زه په 4th کلاس کې ما دا 1988 خبره ده چې د سکول کوسي د درې ماشومان ورغه ما یو ځای کو هغه ته ما ټیوشن سٹارټ کړي او هغه چې 1988 نما سٹارټ اغشته دي
نو 2012 پوری ما نان سٹاپ اکیڈمیز اور ٹیوشنز اور ہوم ٹیوشنز ادا میں چلو لی دی ام پدی دوران کی 2002 کی ز دا یو ٹی پشاور نا فارغ شم ما سیول انجینئرنگ کو باقاعدہ زما ڈپارٹمنٹ کی پوزیشن ہم ہوں خدا کی باوجود چونکہ ما دا وقت اگر ٹائم زما اکیڈمی وا اور زما میجورٹی چکم اسٹوڈنٹس ہوں چکم میڈیکل یا انجینئرنگ تلی ہوں یا داغی نہ علاوہ چما سر کم ہوں نو چما بکل دا ٹیچنگ کو داغی پاگا چہرے باندھے با ماغا اطمینان اور اگا سکون کا تو نو اگر سکون ماں کی دا جذبہ پیدا کر چیرا بجائے ددی چت بطور یو انجینئر ددی قوم خدمتوں کے نو ددی نخدا د چیر ت دی قوم لا ڈیر زیات انجینئرز ڈاکٹرز اور خب پروفیشنلز کسان حالانکہ چونکہ زما سول ڈپارٹمنٹ کی پوزیشن ہو ماتا دا جاب سے کمین ہو ایون دا اوسم چے سول ڈپارٹمنٹ کی زموں گا یو ڈیر موزز ریسپیکٹیبل ٹیچر دے اختر نعیم صیب حالانکہ ماتا اوسم یادی چے سٹیم بیا ما ایم ایس کے داخلہ ہو آغاش تاغی ماں باندھے ڈیر زیادتی کو کوشش ہو کہ جتے ایون یو ای ٹی تراشا ایز اے ٹیچر ایز اے پروفیسر ہو ما و تم دغه وی چیرا دا کسان چی دینو دا زما اغه پروفیسری چی کما دا زما اغه یو بل مرګره هم هم کولې شي خو دا سی د اداري یو بنیاد چی اغي کی ز د سټوډنټس ګرومینګ وکما اور اغي یو خ فیلډ ته رسیدو د پاره جوګه کما نو زما په خیال باندې چی ما د پاره بدا فیلډ خین نو زکه ما دا فیلډ سلیکټ کوم کوسم اختر نعیم صاحب ګوري دا پروگرام نو اغي تبہ پتہ لگی بلکہ اغي توسم اندازہ دا چیرہ واقعی دی سڑی خو انجینئرنگ فیلڈ پری خودو خود دا دی قوم ډیر خدمت کو دا زما خپل خیال دی مے بی چی خلق زما سوچ سرا یا زما دی دغه سره اتفاق نه کوي خو زه چې کله ګورم زمونږ هر کال تقریبا کافی کسان انجینئرنگ انٹیٹس کې هم پوزیشن اخلي میڈیکل کې هم ایون د 2009-2010 نه مسلسل په ایٹا ټیسٹ کې زمونږ کسان پوزیشن ہولڈرز را روان دي عمدہ رنگی پا پرائیویٹ لیول پا پرائیویٹ کالجوں کے پا کالج لیول باندھے پا بورڈ کی پوزیشن اغستل ڈیر گران دی ولی جی کم کریم اسٹوڈنٹس تھی اگر ٹول اسلامیہ کالج ایڈورڈز ہو دی خخ کالجوں تلاڈ شی یو نوی ادارہ چی اگر آشی اور آگے کے اسٹوڈنٹس راضی اور آگے کے دانہ دغم نہیں نو اگر کسان پا بورڈ کی پوزیشن اغستل ڈیر گرانی ایون منگ اللہ پاک دا ہم ہم عزت راکو دا زمنگ دا ٹیچرانو دا محنت او دا کوشش نتیجہ وا او دا دی اسٹوڈنٹانو دا ٹیچرانو نا دا غی دا ٹیچنگ نا دا فائدے حاصلولو دا نتیجہ وا چیزا منگا یو اسٹوڈنٹو الطاف رحمان ایون اگر پا میٹرک کی دا کوہارڈ بورڈ نا اے ون گریڈ ہم نو واغستے اور اگر بیا پا پشاور بورڈ کی پا پری انجینئرنگ گروپ کی 2014 کی فیف پوزیشن واغستو یو دا سی الگ چی پا میٹرک کی اگر اے ون گریڈ ہم نی اغشتی 75-73% مارکس ہی اور بیا پا پشاور بورڈ کی پوزیشن واخلی اور داغی نپسا بیا پا انٹری ٹیسٹ کی نی اور پا تھرو آؤٹ کے پی کے تھرڈ پوزیشن واخلی او اگر تھرڈ ہم بیا داسی چی پا سیول ڈپارٹمنٹ کی اگر اوسم دے اور آئی تھنک چی داغ ایک رول نمبر دے یعنی پا سیول ڈپارٹمنٹ یو ای ٹی پا پشاور کیا پا ایک نمبر دے نو دا ٹول اگر خبری دی چی دا زما ذہن کی وی چسی دے قوم لداسی خدمتو کما دے قوم لداسی انجینئرز ورکم ڈاکٹرز ورکم نو دا اگر سوچو چی ماتے دا کالجونو دا کلاولو باندیزا آمادہ کرم دیر مہربانی انجینئر محمد سلیم خان دی آنریبل چیئرمین فار گوبل ڈگری کالج یقین کم چین دے ملکان دا پارا جن کو دا پارا ز دی نوٹ باندھے دا خبر ختم غوڑ ما گرانو کتن کو تاسو لکر سلیم خبر تری ووری دی گوری دا سوچ چر تکیم دا یو کس سوچ تے دی کالج کی خود دودری سو لکان جن کے سبق کوئی بجائے دی چی غوی چی ما خبر زان لوقت رو لیو انجینئر بے مزے میں کولے نو زکر دیو 200 کسانو لکانو جی نکو لائف زلک چینج کما یا غیتی یو نوے ٹرینڈ ورکم یا سلور کما نو دا یو ڈیر لوے کار دے دا تاسو دا غشان یو سلیم سبنا کچھرے سپوز دا سل کسان دا سیشو بیا تاسو ضرب ورکی دا پورا شل زرو لکانو جی نکو فیوچر بچین شی کہ دا غشان دا 1000 خلق پیدا شو نو دا با دا شل لکو لکانو جی نکو گلوبل سروپ کے کم از کم یو لک کسانم ددی سوچو پدی چکم منگوایو 18 کروڑ کی یو لاکم کا سوچ داش تاسو یقینو کہ یو کروڑ خلق با ہم دغه شان ذہن بچین شم دغه شان دا یو یو سیز رازی ما غمنگ بار بار مثال ورکو بارش کا قطرہ اور ڈراپ اپ رین ہم دغه سیزی خو پکار سوچ دا پکار یا خو بدیت لو بہر بناس تو خخ کولے کار بیم کو اغه بیم کو سیزونه بم کی د خپل خ ٹک ٹاک پوزیشن ہولڈر انجینئر خو نا خپل وطن دی
د دې بمون باندې حق ته د خپل وطن به مونږ زمواریانی دي که خدي که بد دي په دې امید باندې خوړی شي چې خبره شي سر زه ستاسو ډېره مننه کوم د ټول سټوډنټس تھینک یو ویری مچ فار ایچ اینڈ ایوری ون او زه دعا کوم چې الله تعالی ستاسو ګلوبل ډیگری کالج له هلکانو جنکو الا زیات نه زیات دې مستقبل دې الله تعالی ډېر زیات کړي امين او بل خبره دې چې زمونږه 2-300 نه زمونږه دې وخت کې په دې اداره کې 900 پلس سټوډنټس دي ما خو سي جرنل خبرو کړه په 2014 کې زم ما 1800 سټوډنټس وو بیا هغه نه زه چونکی یو کال نیم لګوارو ما دا غي د وجه نه سیستم لګ ډیسټربشن اوس مونږه 900 پلس سټوډنټس زمونږه دې وخت کې ایگزامز کې اپیئر شي الله دې وکړي ثانک یو جی ډېره مهرباني جی الله شکر جی جات غړو الله پامن